بسم الله الرحمن الرحیم. د ګرانو لیدونکو او اوریدونکو په اجازه هیله ده چې جوړ روغ او خوشحاله وي. زه فرهاد راغلی یم د پکتیکا ولایت د ګوملي ولسوالۍ دغه د سرحد ساحې ته چې تاسې وینئ چې دغه تاریخي ابدات چې د ظاهرشاه د وخت څخه دا موږ ته راپاته دي. اوس یې آثار ښکاره کېږي چې د نامنیو په خاطر یا ځینې د اوبو په خاطر چې اوبو هم ځینې سره تخریب شوي دي. هغه ساحې چې شاته یې دي دلته خو که څه هم اثرات یې نه معلومیږي، خو د مشرانو د خولې څخه موږ داسې پوه سوي یو چې دلته د دغو عسکرو لپاره باغونه وه، یعنې دوی دلته یعنې د تفریح ځایونه یې هغه خوراکي توکي چې دوی ضرورت ورته درلود یې د دې ځای څخه لاسته راوړل. او هغه ټاور چې تاسې وینئ دا د پخوا وختونو د دوی د ساتنې ځای و چې دوی به دلته نفر ورکړي وه، یعنې په عامه اصطلاح پیرداران یې دلته کښېنستل. او هغه لاره چې ده که چیرې موږ داسې یو ساعت یا 1.5 ساعت مزل نور وکړو د پاکستان سرحد ته رسېږو، نو دا علاقه چې ده دا د پاکستان د سرحد شاوخوا د دغه ځایونو د اوس د ساتونکو ځایونه یې دغه دي چې دلته موږ اوسېږو. او انشاءالله خپل د سر په بیه سره به د دې علاقې ساتنه کوو. موږ خپل وطن ته ژمن یو او انشاءالله موږ به د دې علاقې ساتنه خپل په مال او سر سره کوو.